جناب سپیکر گرانی دا بے روزگاری دا زمنگ پا صوبہ کے جناب سپیکر اور ظاہرہ خبر ہے کہ دے گرانائی نے تاسم خبر یہی دے گرانائی نے منگم خبر یوں کہ سور بے روزگاری دا اگر تاسم پا نظر کے دا اگر زمنگم پا نظر کے دا جناب سپیکر چکل منگ پلی صوبی تا گورو نو بدل تا دی مدنیات دل تا دی زنگلات دل تا دی افرادی قوت دل تا دی اور بیا دیر دا خوشحالہ خبر دا دا چی خام مال دلتا دے را میٹیریل دلتا دے او دو ابو نا دیر ارزان بجلی شپک زر میگا واٹ بجلی من پیدا کو دا زمن صوبہ پیدا کئی او دا غین بیا دا اللہ کرم تا چی منگا او گورو چیز گنم دا چی پا دنیا کے بڑیر کم خیتے دا سی یا زین بدا سی چلتا ودا سی بہترین موسموں نے جناب سپیکر حکبیا منگ پل غربت تو گورو او بیا منگ بے روزگار ہے تو گورو جناب سپیکر او بیا منگ انسانی ضرورت تو گورو چی منگ انسانانی او کم دے ضرورت دا کا اسپتال دے دا کا تعلیم دے دا کا ہنر دے دا کا روزگار دے او دا کا انفراسٹرکچر دے نو دا سیلا کی چی لگا بس دا دریو او یا او کالو نا پا دی صوبی باندی سیلائے لوتی دا سیلائے او خانه جنگی شوی دا چه کم طرف تا انسان گوری نو ماحول دا سیده چه روان پروته و جال پروته جناب سپیکر او ظاهره خبر ہے چه کل منگ دا ریکویزیشن کو نو زمنگ غرز دای چه منگ طول هاوس دا بیا بدقسمتی را جزا دا حکومت ممبران شمارم نو دوا و سلور شپگا و دوا شپگا و دره نه یعنی پا 100 ممبرانو که ما تا نه کسان ناستی نردین دان دادل گول گرانه ندا چه سور سنجیده ده حکومت و سور زمدار ده حکومت یا سور ادراک لری در کم مشکلات و مسئله ذکر که بچه منگ پا دی فورم کو جناب سپیکر او دا غرس پا لوشیرن کم دا کارو شو او نن منگایی دا بیروزگاری دا نم دا حال ده دا پیغام خود صوبی خلقو تزی چه حکومت دولس پدی ستونزو کے پدی مشکل کے یا پدی مسائلو کے سور سنجیدہ رہے جناب سپیکر نم کر دوائیانو دا قیمت تپوس منگو کن اگا دا آسمان سر خبری کے کر دا ایر ٹکٹ خبر منگو کن اگا دا آسمان سر خبری کے نم دا انسان خوراکی مواد جناب سپیکر دا که چائے دا که گوڑا دا که غوڑی دی یا دا زمنگ دا خوراکی مواد چی دا که اولی دی مولانا لطف الرحمان داغی ذکر رکو جناب سپیکر اگا آسمان سر خبری کئی دا چی کم نان فوڈ آئیٹمز دی جناب سپیکر من کمنگ داغی تپو سکو نو اگر آسمان سر خبری کئی جناب سپیکر دا دور اگرانی آیا دا دی وجوہات سدی آیا دا دی سوال جواب دا پار دا خبر کافی دا چی حکومت با یا دا حکومت نمائندگان با صرف دا خبر کئی چی ردی ارشیز دا پارا تیر حکومتونا زموار دی یا کسروار دی جناب سپیکر نا جناب سپیکر من که خپلی صوبے تاو گو رزب دا خپلی صوبے خبر کم چی اوڑا دل تا گران شی دا پنجاب من بانی غنم ام بند کی یا اوڑم بند کی جناب سپیکر خوکبیا دل تا من دا چشمارائی بینک اینال خبر کو جناب سپیکر نمونگ تا وائی لکی گی دا سو کالا او شروع دے دیش کالا وائی کی گی پینزہ دیش کالا وائی کی گی چھے دا چشمہ رائیڈ بینک کے نال خبر منگ تا کی گی چھے پا دیبانے دیر جات ایکسپنس راجی آگا خبر راتلا 190 روپے تا داغی ٹوٹل لگخت اورا سے دا جناب سپیکر حکم منگ نرخ پلی صوبے تاو گورو دا خبر ما مخکم کرے وا چھے نن پا غنم بانے زما صوبہ سالانہ سب سیڈی سورا ور کئی من یو عام کنزیومر باوتا زو عام چی اغا اولو پا کم قیمت علی جناب سپیکر که زخپلی صوبی تاو گورم پا جغرافیائی تو گوان دی زیادتر برخ زما غریز دا ہیلی ایریا دا جناب سپیکر میدانی علاقہ چی زما کما دا داغی دا پارا چی دا کلونو نا من دا ریاست پاکستان نا دا غختن کو چھے دا چشمہ رائٹ بینک کینال پکار دے تا
تر اوس پورې دا کپ پی ایس ڈی پی کی ریفلیکٹ کی گئی ہم ہو جناب اسپیکر دا عمل کی گئی نا ہم دا دی صبح خلق چه دا پا تیلو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی دا چه دا نن 185 ارب روپے تر رسیدلی دا حکم من گئے کلیم کو آئینی دی صبح لے اختیار ور کر دے خواہ 185 ارب روپے ما تن ملاوی گی جناب اسپیکر کنی پا غیر زمان پا ون گو کے اگر چشما رائٹ بینک کینال زما پا ون گو کے فولی فنڈڈ سکیم جوڑے دے شی او زما دا خیبر پختونخوا دا دی جوگا کے دے شی چھ من خپل ضرورت پا خپل برابر کو بلکہ من با دا خپل ضرورت نسیوا غنم چی دی دا با جناب سپیکر منگا ایکسپورٹ جناب سپیکر ما غرر دا این حوالا ورکلا چھ دا بجلائی دا قیمت تعین با دا پاکستان دا آئین دا لاندی فیڈریٹنگ یونٹ صوبہ دغی تعین کئی نن زپا یو روپے پاو باندی یو روپے بانی بجلی یو نو یونٹ پیدا کو ما مال پا 18 روپے یونٹ را کئی او پا بل کے را تلی کلی چی دا سلو یونٹو نا سیوا خرچا کما نو بیا با 24 روپے زد کنزی عمرنا اگا با تینا زکت کو ما چی بیا زد 200-250 تا یونٹو تا ورس ما نو بیا با مانا 29 روپے جناب سپیکر ام پا آگا بل کی دا بجلائے آتا اضافی ٹیکسو نا دا زما دا صبح خلق جناب سپیکر ورکے نن من تپوس کو چی زما دا صبح سلور نیم زر کارخانی بند دی آئین مال اختیار را کرے چی دا بجلائے قیمت بدا صبح تعین کئی آیا سوچ پکار دا جناب سپیکر دا دا ان پی خبر نا دا نا جناب سپیکر دا دا پی ٹی آئی خبر دا نہ داد جماعت اسلامی خبر ہے جناب اسپیکر داخر دی صوبے دا آئینی حق خبر ہے داخر دی ملک دا آئین دا ضمانت خبر ہے کہ مال ہے امتال ہے دی صوبے خلق لے جناب اسپیکر راکڑے دے منچ دے جی این قاضی فارمولی دلان دے دی صوبے مرکز تا پی نیم سوارا و روپے کی گی سوچ پکار دے چھ دا پیسہ منگ تا اولی نمیلاوی گی جناب اسپیکر جناب اسپیکر آیا منگ دا دی دا پاراغ سنجیدہ کوشش کو من خو محذبہ خلق کیوں دا پارلیمان پا جنگ یقین لرو پا محذبہ جمہوری باشعور لار مزل تگ تگ لارا یقین لرو آیا زمن پا دے غختنہ کے آیا زمن پا دے مطالبہ کے جناب سپیکر دا پاکستان خلاف کم سازش تے و کم خبر دا چر دی صبح نبا دا دی صبح اولس ممبران سیاسیان کداری تبکی و شبہ سر تعلق ساتھی اگر با دخپل کام او دخپل کام دا بچو دا تپوزم نکی خبر اب ہم جناب سپیکر نکی دا خوڑی رجات آوازی آرہ جناب سپیکر چنن ما تا پی نیم سوارا و روپے ملاو شی زدہ پا داوی سر خبر کولشم چیز ما خیبر پختنخواہ چی دا دا با دا تجارت دا با دا کاروبار دا با دا کارخانے دا با دا سرمایہ کارائے بین الاقوامی مرکز جوڑی دی وجہ جناب سپیکر دا چنن صرف دا سعودی ریکارڈ راوالا پلکون و زوانان زمار دی صبح چه دا غی عمر اتل اسکالا شی جناب سپیکر شناختی کاری جول شی دی سعودی تزی دی دوبائی تزی دی قطر تزی دی ملیشیا تزی اور جناب سپیکر پر ملک دن نا تاسو کراچائی تلال شی جناب سپیکر پر دی ملک دن نا نن تا پینڈای اسلام آباد تلال شا دا نن یو حکارا خبر دا چی پینڈائی او اسلام آباد دا دا پختنو اکثریتی خارون جوڑ شو جناب سپیکر منگ مائیگریٹ شو مائیگریشن شو منگ جناب سپیکر نمکور شو تاسو خپل علاقی تا جناب سپیکر او گو رئی طول ممبران با خپل علاقی تا او گو رو دا دا تنگ دستائی پا آجا دا دا بدمنائی پا آجا دا دا بیروزگارائی پا آجا دا دا ظلم و زیادتی پا آجا جناب سپیکر جناب سپیکر جو تپوس کولشم چھ دے ہندوستان سر زما تعلق نشتے ما تا زما حکومتم دا خبر رکھے ما تا زما ریاستم دا خبر رکھے چھ دا ہندوستان زما دشمن دے زد پاکستان شہری ما زب دا ریاست او دا حکومت دا خبر منم خدا دا منے لینشم جناب سپیکر چھر چا خلاف مائے جنبم جوڑتو دا چا خلاف چزار کال تینکو نالما بچا خلاف چزار ار کال F-16 علم جناب سپیکر اگر سر کو زمان تجارت بن نشو اگر سر کو زمان تک را تک بن نشو
جناب سپیکر زس گارنٹی سره دا خبره کول شم چې زما یو د دکتور خملار زدا غ نو پاس نه راوالی او د بلوچستان سره غ بارډر پوری چې د افغانستان سره نولس لاری دی چې دا په لوستی ایشیا دا بیا یورپ تبا د دې خاورې ځوانان پیاده رسی جناب سپیکر نو زمونږ نه خو حصار تاو کړی دی حصار آیا چې ته ما تجارت ته نه پرېږدی ته ما ته تجارتی لارې نه خلاصائے ته ما له آئینی حکم نه راکائے جناب سپیکر ته ما له مرکزی بجٹ کې خپله برخم نه راکائے زما د صوبې دا مدن چې خپلې کې مې ذریعې دي او آئینی مال ضمانت راکړی جناب سپیکر ته ما له پاغې مې اختیار نه راکائے بے روزگاری به سیوا کیږی نه گرانی بس یہ واقعی گی نا جرائم بس یہ واقعی گی نا جناب سپیکر جناب سپیکر دا کار چے سو کم کئی جناب سپیکر دیو یوی زمانی نا چے دا ظلم او دا زیادے روان دے جناب سپیکر زتار تو بلا خبر کم جناب سپیکر آغر ازلتا امیر کلام ناس تے پدر ذاتی تو گبانی عملہ شوا خوب پر ان پا میدان کے دا انعت اللہ خان ناس تے دیکھو را پر دیر دے پا میدان کی پرون بیا پا یو وین باندے حملہ ہوشوا جناب سپیکر دلتا خومنگ دا بتخورائی نخلاص نشو دلتا خومنگ دا بدمنائی نخلاص نشو دلتا خومنگ دا دشتگردائی نخلاص نشو نو دا دی یرینا جناب سپیکر چی خلف وزیر اعظم سے افترا وزیر خزانہ سے افترا دی بجلی وزیر سے افترا دی تجارت وزیر سے افترا دی دا مسئلی سور حد پوری راپور تکلی دی او آیا پا دی کے مشکل سے دی زجنن دی تورخم خبر کو ما نظم حکومت خو پخپل دا خبر کئی جی دی تجارت حجم چی دی دارا غنش برامداد زما کم شو نو برامداد بسنگ سیوا کی گی جناب سپیکر ما سره خو سی پورٹ نشته ما سره خو هغه ایئرپورٹ هم نشته او نه په ایئرپورٹ باندې هغه تجارت کېدی شي جناب سپیکر تجارت خو کېدی شي دا په ځمکې په لاره کېږي دا د روډ په لاره جناب سپیکر کېږي په کار دا ده چې دا صوبائی حکومت د مرکز سره دا چې کوم آئینی حق موږ ته ملاو دی نن د دې نه دیم انکار نشي کولی چې دلته خو به د روزګار موکې وي هر کال به څلور پنځه سوه ارب روپۍ په سرکل کې وي سکول به جوړېدو اسپتال به جوړېدو روډ به جوړېدو د ترقۍ عمل به روان و په پرائیویټ سیکټر کې به دوره روزګار خلکو ته جناب سپیکر میلاوېدو چې کم از کم د بے روزګارۍ دوره بوج بنو جناب سپیکر چې سوره اوس د بے روزګارۍ بوج چې دی هغه جوړ شوی دی جناب سپیکر زموږ د صوبې نه به بے روزګاري څنګه ختمېږي دا په لکونو پښتانه ځوانان چه دا غی ځوانای مسافرو خوړی زنن دا ویل شم جناب سپیکر چې پدې جی سی سی کې هغه کفیلان پدې پښتنو ځوانانو په 1500 درهمه په 1500 ریاله ویزه خرڅه کی درې میاشتې پسې ولا کینسل کی په بل چا خرڅه کی او هغه غریب جالي گیای الته په کلونو کلونو جناب سپیکر مسافرای کوي من په ګرنټای سره دا خبره کولی شو جناب سپیکر چې دا د تورخم لار 24 ګنټې دا سے ماتا کلاو کا دا بیزتا ہے نا چھ دا آگا تر کابل نا دا جلال آباد نا جناب سپیکر دا بلا خبر کول غوارم دا دے تورخم نا والی تر آگا کابل پوری پا دے کی میانس کی ننگرہار امرا گئی دل تا پی خور تا خلق اسپتال تر آتل غواری جناب سپیکر دا پا دے چک پوست باندے یا پا دے بارڈر باندے جناب سپیکر چکم تزلیل آمیز رویہ دا غی غاڑے او دا دے غاڑے پختنو سر جناب سپیکر گورا جناب سپیکر دا کامن سے خبر رہا کر جلال آباد میں یہ مریض راضی پیخور کی آرمائی تا لیڈی ریڈن تا خیبر تا اگر بدل تا اٹھل استعمال ہے اگر بدل ٹیکسی استعمال ہے اگر بدل دوائیان استعمال ہے آیا پا دے کہ زمان کم تاوان دے جناب سپیکر نن وقت را غلے دے
کدا دے پی ٹی آئی ممبران دی کدا دے ہر پارٹی ممبران دی جناب سپیکر کزمنگا اور دی پلاس کے ہر جنڈر جناب سپیکر ننبا دا دیخ پل خاور دا حق خبرا جناب سپیکر پا جار کول غوالی پا یو آواز با کول غوالی پا اتحاد با کول غوالی بیا بیا با کول غوالی تراغ وقت با کول غوالی تر کم وقت پوری چه من پا دیکی کامیاب شوی نیو چه خپل کام لاو دا خپل کام و بچولا من خو جناب سپیکر دا چابرا خنگوالو جناب سپیکر من خو گیز زما پیداوار دی آیا نندل تر فرٹلائزر کارخانه نشی جوڑه دی چه زما دا کرک نگیز روان شی میاوالی تا خو بزی جناب سپیکر خودل تا با کارخانه نی جوڑه گی جناب سپیکر زما بیجلی پشانگلا کی بے پدرال خوڑ کسی جوڑو ما دا با دا فیصل آباد مین گریڈ تزی نو بیا با دا غی گریڈ نا شانگلی تا جناب سپیکر واپس رازی نو دا ظلم نی جناب سپیکر دا زیاده نی جناب سپیکر نن با تور بیدا که جو سلور زر میگا واٹ بجلی پیدا کو ما نو دا با آغا مین گریڈ تزی دا فیصل آباد نو بیا با مال رازی نو بیا وولتیج تم وینی جناب سپیکر او زیم وینم قیمت تم وینی او زیم وینم جناب سپیکر دا ٹرانسفارمر خلق پچند دو سمئی فیڈر یا گریسٹیشن زما اوور لوڈ زما ردی چوبے ٹول ٹرانسمیشن لائن بوسیدا جناب سپیکر دا چے کم ظلم روان دے پجاری وایو چے دا پختنو سر دشمنی دا بلکہ پجاری وایو چے دا پاکستان سر دشمنی دا جناب سپیکر پکار دا نن فائنانس منسٹر سے ابناس زوتم مینت کو ما عنایت اللہ خان موتقی ٹول وتکو اگی غریب سرم بلیلار نشتے خزانہ کی روانہ نشتے دا 2014 دا 2015 والا والا سکی منا پراتی دی فائنانس کے دور فنڈ نشتے چھے دا 13 کالو یا 13-15 کالو دا یو یو کروڑا دا 22 کروڑ روپو سکی منا روان دی جناب سپیکر چھے منگا دیر سوال مینتو کو لس لاکہ ملاوش پکلو کے خلق ممبرانو تک اندل کے پکلو کے خلق دا ممبرانو خلاف جلوسنو باسی جناب سپیکر د دې صوبې چې کوم حالت دی دا خدای نه دی جوړ کړی جناب سپیکر دا هغه صوبه ده چې دا الله تعالی د قدرتی وسایلو نه دا مدن د ذرایعو نه دا ډکه ده دا مالامال ده جناب سپیکر دا غربتو دا بیروزګاری دا قسمه پرسی دا پسماندگی دا مشکلات او دا مسائل دا انسانی مسائل دي لہذا پدې باندې وډې ر کلاو خبره کول غواړي څنګه د فرمان خبره وکړه دا خو کلاو خبره ده بابا چې یو کا شارټ کې ځکه چې نو ممبرانو ډېر یو ټایم تقریبا برابر دي دونکي خاجي خاجي زه بس مختصر کوم دا خو د دې کریډ په پی ټی آی ته دي من باغه خلک یو چې اولنې کریډ به نه زور کوم چې د بی جای خالص منافره وي من باغه خلک یو چې د کرک ګیس ته ملتان تلاشي خو ول د ثوابای تمرش بونیر ته دیم راش شانگلی ته دیم راش د پختون خوارې ضلع ته دی راش موږ چې په بلین ټری سونا می باندې پاربون روپۍ لګاو جناب سپیکر تاسو په خپله سوچو کوئ چې په کوم ځای کې ګیس او خلک ګیس استعمالوي خو هلته خو به لرګي نه استعمالوي نو چې ګیس یو ځای ته راغی نو ځنګل به په خپله نه جوړېږي نو په کوم څیز چې موږ له پیسه لګول نه دي پکار په هغې موږ پاربون روپۍ لګو چې کم حق زموږ دی اگر پاگا طریقہ غوالو نا حق جناب سپیکر دا شوک پسوال نور کئی سترگی بدا حکومت سرے کئی دی سر جواز ہمشتے پا دے ٹول ملک کے کپی ٹی آئی دے ٹول دا سیوا سپورٹ کرے دا نو اگر پختنو زوانانو سپورٹ کرے دا نن پکار دادا چی دا پی ٹی آئی منتخب ممبران دی جناب سپیکر او دا دے حکومت واق داران دی پکار دارا چی دی نن دا اگر پی ٹی آئی دا زوانانو چی دی بہت جنون ہوئی چھ دئی بہت پا جذباتی تو کو پانی پیا 126 رضی درنا کے خود جناب سپیکر دا طول نسیوا تعداد دا پختنو زوانانو آغا زوانانو دے رضی لا چگی والی رضی شپی جدو جہاد کرے ہو کوشش کرے ہو چھ پا دے ملک کے با دو رضی نا انصافی چھ آئین پختن خوال کا مکور کرے آغا بہت نمیلائی گی بہرحال جناب سپیکر زبا بیا ستاسو نا داری پیس کو ما چھ دا زمن کم بنیادی مسئلی دی چھے داغی پوچھے بے روزگاری جوڑا دا داغی پوچھے گرانی جوڑا دا داغی پوچھے زمان دے طول پختنو جوندن چھے دے اگر گران چھوے دے جناب سپیکر تاسو بعد سپیکر پیز بانی پدی کے ذاتی دلچسپی ہوں مالے او زمان امید دے انشاءاللہ کا خیری
کنن وزیر خزانه سے خبره کوي چې پاغې کې دا پارلیمانی کامی جرگا منگ جوړ کړو او منگ لال شو او منگ هغه صورتحال راوړو او بیا د خپلې صوبې خلکو ته ووایو چې دا دا مشکل دی او دا دا حقونه چې دي دا منگ د دې صوبې راړو. سپیکر صاحب تاسو ډېره شکریہ چې ما له ټایم راکړ.